السلام علیکم په خیر را لیټیسټ لورز پښتون چینل ته تاسو ټول څنګه تاسو ټول ټیک کې تاسو کوم ځای نه ما واچ کوئ تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې وایئ چې بیا زه تاسو شکریا ادا کوم دا نن ما راوړی دی د کیک ریسپي او د کیک چې دی دا ما د ماستې سره جوړ کړی دی ډیر مزیدار کیک دی او دغه کې اکثر د شانتي کیک چې تاسو جوړوي نه د لپاره سپیشل مولډ پکار وي خو مونږ ته هغه ضرورت نشته چې تاسو ته داسې ټریکس او داسې طریقه خایم چې تاسو به د شانتي کیک ښه اساني سره ښه مزیدار ښه فلفي ښه سافټ به جوړیږي ټول نه پهله ما د انډې والا درې زردي اغستل هغه ما ښه مزیدار مکس کړل اوس د دې نه پس چې دی مونږ به نیم کپ چینی په دې کې ایډ کوو چې هغه ګرایند شوی وي چې بالکل پاوډر فارم کې دا به تاسو ښه مزیدار مکس کړئ او د دې مکسینګ دوران کې مونږ به هاف کپ تقریبا آیل به پکې ایډ کو کوکینګ آیل عام سمپل کوکینګ آیل چې کوم ملاویږي تاسو هغه ایډ کوئ او چرته سرسو والا تیل یا داسې نور فلیورډ آیل چې وي هغه تاسو ما پکې ایډ کوئ بیا به ټیسټ خراب راځي او که تاسو ته میجرمنټ کې مسله وي چې تاسو وایي چې دا خو موږ سره دغه میجرمنټس ولا کپس نشته دی نو دې کې مسله نشته ده زه تاسو ته په خپل هر ویډیو په هر کیک ویډیو کې تاسو ته زه وایم چې تاسو سمپل ورکوټ شانتي کپ یوز کولی شئ ډیر ورکوټ خو نه خو بس میډیم سایز کپ چې وي نو هغې باندې تاسو دا ټول میجرمنټس کولی شئ اوس دلته دغه انډې ولا زردي او دغه آیل چې مونږ مکس کړی هغه به تقریبا د 2-3 منټه به مونږ دا بیټ کوو دا به ښه مزیدار کلر هم چینج کړي او ښه مزیدار به بیټ هم شي تاسو سره که دې شانتي بیټر نه نو هیڅ قسم مسله نشته دی تاسو عام بیټر دغه هینډ والا بیټر چې ما مخکې ویډیو کې اوم شاته ویډیو کې ما وښوله خو ټایم ما بله خبره کوله نو هغه سکپ شولو نو تاسو بیک کوئ تاسو وګورئ هغه ما وښولو تاسو هغې سره هم دا ښه مزیدار بیټ کولی شئ دې چې لږ شانته تاسو بیټ کوئ نو هغې نه پس چې دی تاسو به هاف کپ آیل چې کوم پاتې دی هغه به هم ورکې ایډ کوئ اوس دلته زه ونیلا ایسنس ایډ کوم تقریبا یو چمچه به زه ورکې ایډ کوم که تاسو سره ونیلا ایسنس نه نو بیا هېڅ مسله نشته ما سره الټرنیټیو نور ډېر آپشنز دي چې تاسو ته ښایم د لوچې والا پاوډر تاسو یوز کولی شئ چې لوچې ښه مزیدار ورته کرش کوئ او هغه پکې ایډ کوئ یا تاسو د هم یوز کولی شئ کیوډا ایسنس او کیوډا ایسنس چې دی هغه به تاسو هاف ټي سپون یوز کوئ ځکه چې هغه چې دی سټرونګ وي ډېر زیات سخت وي نو تاسو هغه لږ شانتي یوز کوئ داسې الټرنیټ د هر څه شي وي نو تاسو فکر مه کوئ ما نه صرف ته پوسټ کوئ کمنټ سیکشن کې زه به تاسو ته ریپلای در کوم اوس دلته ما واغستې دی 3 د انډو والا سپین دا به مونږ ښه مزیدار بیټ کوو دومره پورې به بیټ کوو چې دې نه مونږ ښه مزیدار کریم دی جوړ کړي د دې ټیکسچر چې دی دا به مونږ داسې کریم ته راولو تاسو دا کتلی شئ چې دې نه بس بالکل مزیدار کریم جوړ شول او دا بیټینګ ټایم چې دی دغه تقریبا 3-4 منټ غواړي ډېر زیات ټایم هم نه غواړي او د سپیډ چې دی هغه به تاسو نارمل ساتي دلته زمونږ دغه چې دی دا پروسس هم وشولو اوس دغه د انډې والا سپین چې دی دا به مونږ هغه د انډې والا زردي مکسچر چې مونږ کوم جوړ کړو هغې کې به یې اچو او دغه انډې والا سپین چې دی دغه ځکه تاسو ته وایم چې د تاسو ښه مزیدار بیل بیټ کوي او ښه زبردست بیټ کوي چې کریم فارم ته راشي نو ستاسو کیک چې دی هغه به ښه مزیدار فلفي جوړیږي اوس دلته چې دی زه داسې 4 یا 5 خوراکه چمچې چې وي هغې باندې ما ماسته واخیستل لږ شانتې کانټې سره مې بیټ کړل اوس دا مې ورکې ایډ کړ دا به هم مونږ ښه مزیدار مکس کړو نو دې نه پس چې دی بیا مونږ به مخکې سټیپس ته ځو مخکې سټیپس به فالو کوو او تاسو د دې دغه خیال ساتئ چې ماسته چې تاسو ورکې ایډ کوئ نو هغه به تاسې لږ شانتي بیټ کوئ دا وګورئ دې شانتي کپ تاسو یوز کوئ شئ دلته ما یو کپ مې دا واخیستله ما وی چې تاسو ته اندازه وشي چې زه څنګه کپ خبره کوم او یوه چمچه ما بیکینګ پاوډر ورکې واچول هغه هم ورچاڼ کړل اوس به دغه چې دی دغه مکسچر به مونږ ښه مزیدار مکس کو بیا به چې دی دغه مونږ به بیک کوو کیک به ښه مزیدار جوړو او بیکینګ ټایم چې دی هغه تقریبا 30-35 منټ دی په 180 ډیګري باندې او 180 ډیګري باندې ما دا پری هیټ کړی هم دی پهله نه د 15 منټ لپاره اوس دلته د بیټر چې دی دا مونږ دی اچو او دا په مینس کې ما دا شانتې ګلاس اچولی دی او دا ګلاس چې دی دا د شیشې والا دی تاسو کوشش کوئ چې تاسو هم د شیشې والا یوز کوئ یا سټیل یا داسې پلاستیک خو به بالکل هم نه یوز کوئ او سټیل هم یوز کوئ ځکه چې سټیل چې دی هغه بهر بیا راوځي د شیپ به خراب شي
نو تاسو د ښه کوالټي والا د شیشې ګلاس چې کوم وي هغه تاسو مینس کې پلیس کړئ او داسې تاسو ښه مزیدار کیک به جوړ شي. دا تقریبا د دې بیکینګ ټایم چې کوم هغه 30 to 35 منټس په 180 ډیګري باندې او 15 منټ ما پیلا پری هیټ کړی یم. اوس دلته چې دا ډیر زیات ګرم دی، ما لږ انتظار ورته وکړو، ما ویل چې دا چې لږ یخ شي ګلاس چې دی هغه ډیر اساني سره ترې راوځي. دې کې هم د فکر خبره نشته دی. زمونږ کیک چې دی هغه ډیر زیات فلفي او دومره سافت جوړ شوی دی چې ما راویستلو ما وی چې ما نه مات نشي. اوس که تاسو په دې چینل باندې نه وئ، تاسو د ریسیپي خوند درکړي، نو تاسو باندې فرض کیږي چې دا تاسو به دا چینل اوسو سبسکرایب کوئ چې تاسو ته نور مزیدار ریسیپیز میلاویږي او د ویډیو چې دا تاسو لایک کړئ. او که تاسو په ذهن کې څه ریسیپي وي چې زه تاسو وایي چې زه هغه تاسو دپاره جوړه کوم، نو تاسو ماته کمنټ سیکشن کې ویلی شئ، زه به تاسو دپاره جوړوم. اوس ماته د بلې ویډیو پورې اجازت راکړئ. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ. الله حافظ.